حضرت یوسف علیہ السلام دا عزیز مصر پکور کے او زلیخہ پہ مائن و عاشق نو زلیخی کوشش کرو کہ پہ یوسف علیہ السلام نا گناہ صادر ہے نو یوسف پوڑے کلیو کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویچیزہ میں عراق تلاوہ نو ما انبیاء بازی ولیدن نو یوسف علیہ السلام نے ولید یوسف علیہ السلام بدری مسمان کی نوی دمر خشتا و دمر خوبصورت اخگلے چی در طول مخلوق نیم حسن اللہ ورکر نو زلیخہ و باند عاشقہ نو زلیخی دخبل محل دروازے بند دکھے او دری چی خاص کا مکوٹاوا باغ پالان کے ڈبل بیٹ کے کیناست او زان خشتا کر او یوسف علیہ السلام ایزان توبہ لویراش و دروازے جنت دکھے او چابیان ایزان سرونے ہوئے دیو غلام عمل نو زلیخی تے مطالبہ اکلد گناہ وستاخ کلی وجود دے خشتا ما سر بگناہ کے یوسف علیہ السلام تاوئی وستر گرے خشتا دی ویٹورو نمک کے بدا بندی گئے ہوئے وی مخ دی خشتا دی لیر زیان زانتے مائل کو وی دا با چپل بس چپل تتاو سوایا دا با ختم گنجی بس وی دا وجود دی لیر خشتا دی وی خور بسی زانتے مائل کو وی رازا وقالت خیتا لائل او تسوئی انہو ربی احسن مسوایا انہو لا یفلح الظالمون دا کل شکل و خشتا ٹکانا مالا چارا کردے دا اللہ نو چی اللہ را کرن دا اللہ شکر پکار دے اللہ مخالفت پر اللہ خفا کر دیوی خام خواب گناہ کے ما سرنا لا سے ورچو یوسف علیہ السلام تا روان شو حالانکہ یوسف علیہ السلام تا پتہ رچے دروازے بندے لیکن انسان پل وسط کرنا نو اب اپل وس استعمال کو دروازے تا روان شو چی روان شو اللہ مدد کو دروازہ ورطا کولاو شو تعلم کولاو شو دروازم کولاو شو وغلت قتل ابواب وقالت خیتلا قال معاذ اللہ انہو ربی احسن مسوایا انہو لا یفلح الظالمون دروازے کولاو شو دو یوسف علیہ السلام من دکلے او زلیخہ اور پسیش وا یو دروازہ بل باہر دا زلیخی خاوندو بازیز مصر بادشاہ پا کرسے ناستے خلق رازی دی بادشاہ لخلق درخواستون روڑے خزیم دی وارم ورسر دی معشومان ویر کی او سرین دی ارسوک رازی چی دی دوار اوت دی یوسف علیہ السلام مخی زلیخہ اور پسیدہ او زلیخی دی لمن نکلک شاتا دامن ننیولے عزیز مصر حیالا خدا دا بس سکے گی زلیخہ خو پیش وچے خاون خوزولی دم دا سب مصیبت پیش نو الزام پہ یوسف علیہ السلام مرواچ تو چاہیے الزام مرواچ پہ یوسف علیہ السلام ویدہ یوسف و تلاس رواچ بیا تختیدن و ماں پس منڈا ہوا ہے یوسف علیہ السلام میں ہی راودتنی عن نفسی دی مانا مطالبہ کردے در گناہ بیا اللہ بس خیر یوسف ہے بیا جیز دلا جیز بیا بادشاہ شو چکل بادشاہ شو یا ولک را گئے قحط و پالاقہ کے نو غلا یوسف علیہ السلام پا کنٹرول کیو نو خلق لبے غلا ورکول غنم یہ سبب ضرورت ہو دا ارچہ دا کور مطابق یا ولک را گئے غنم او وقتل وطے ورکل بیا را گئے بے ورکل بیا را گئے بے ورکل بیا را گئے یوسف علیہ السلام کوئی ما تراک اگو تویلکتا ہر وخرازی دا خو دا غلدا السلام غالب توی تروزانہ رازی و غلق والی دا خمونگ لگا لگا ورکو قحق دے غالب ورکو سوئی ویراکا گنی کخپل تعارف میں دا سرو کا جسم رغوان راکے وی تسوکے بس وی پریدہ و خماتا ولی کا وی نماتا مزان خیر تسوکے ویزان در توخیم ویو ویزا غالکیم کی زلیخی در باندے ازامو لگاؤں صفائی دے ماں کرے اختلاف لگو مفسرین کئی اور راجح قول دارے کہ یوسف علیہ السلام پر زلیخی خاون خبر شو نو داغا وقت چاوی زلیخہ پر حق دا اکثر خلق داغی مرگر دبار شاہ خضاو نو شاہد شاہد من اہلها ان کان قمیسو قد من قبل
فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. یو ماشوم د مور سینه خوړله، ماشوم وی د یوسف علیه السلام کمیس وګوره، نو که کمیس یې د مخې نه شکېدلي نو بیا دې دروغجن دی او زلیخه رښتونې ده، دې پې ورته هغې پې ځان خلاصو نو کمیس یې وشکېد، او که کمیس یې شا نه شکېدلې نو بیا زلیخه دروغجنه ده، ده تې منډه وهله هغې د شا نه نیولی دی. نو فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. چې کمیس یې وکړ شا نه خلیدلې، نو پوه شو چې دا غلطي خو د یوسف نه ده، د زلیخې. زما ورونو دا خبره ځکه ده که بل چا دا ګواس ماشوم نه وي او بل څوک وي نو خلک بیا د عام سړي او د یو کس ګوی څوک نه مني، خلق بیا بادشاہ خو نه ملامته کوي، د بادشاہ ښځه به څنګه ملامته کوي، خلق د بادشاہ مدح کوي، صفت کوي، تقرب ورته حاصل او یو ګواه کوم ځای څوک مني. خو ماشوم چې خبرې وکړه خلاف عرف او خلاف عادت نو خلقو ومنله، نو هغه هلک ورته وایي زه هغه ماشوم یم چې ستا صفۍ مې کړې وه، راکې هغه هلک که نه. نو یوسف هم ابدیده شو، سترګو کې اوښکې وګرځېدل او قلم یې ورکړی، بچې ولیکه څومره غلطې پکار یې ځان له په خپله ولیکه، تا خو زما صفۍ کړې ده، زما صفایي دې نه وه کړې خو زه برباد شوم، په ما الزام راغلی د خطرناک د زنا الزام. دا بس چې قلم یې ورکړه الله پاک جبریل علیه السلام راولی، یوسف تاسو وکړه دا قلم دی ولې ورکړه، که دا ټول ګدام ځان پسې غله ولیکي دا خلک به څه کوي. یوسف علیه السلام وی الله ما ځکه قلم ورکړه ځان ته لیکه چې ده زما صفۍ کړې وه، که دې بچي زما صفۍ نه وه کړې زما په جامه الزام راغلی وی نو د پیغمبر په جامه چې الزام راشي د ټول پیغمبرانو هته کړه او داعی سړی چې خلکو له دعوت ورکړي جامه به پاکه ساتي، که الزام راغی بیا خلک دعوت کوم ځای باندې الله زه خو به برباد ومه، دا خو به تباهي شوې وه، تاریخ به دروغ لیکل، دې سره زما صفایي راله نو ځکه مې قلم ورکړ. رب العالمین وفرمیل ای یوسفه چې څوک زما صفایي وی او سبحان الله قدوسون وی نو قیامت پر ورځ به قلم ورنکم چې کوم جنت دې خوښي ځان له لیکه، نو دی باندې الله خوشحالیږي. کافر وی فرشتې د الله لونه دي، موږ وایو سبحان الله، الله د عیب نه پاک دی. یهودیان وی عزیر ابن الله، موږ وایو نه الله له بچي نشته، سبحان الله دا خو عیب دی، بچي ته محتاج نه دی، ښځې ته محتاج نه دی. عیسایان وی مسیح ابن الله، عیسی علیه السلام یې زوی دی، موږ وایو ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، نه خپل بچي شته نه بل په زوی والی نه ولې نه ښځه شته نه بچو ته محتاج. دا ټول د سبحان الله معنا ده. مشبهه مجسمه وی د خدای داسې وجود دی سبحان الله، دا خو عیب الله د عیوبونه پاک مبرا منزه دی، الله له نه بچي شته نه پردی بچي نیولی په زوی والی، نه ښځه شته نه محتاجه دی، نه الله له زموږ په شان وجود شته او نه رب العالمین ډوډۍ ته محتاجه، نه اوبو ته محتاجه، نه شهوت ته محتاجه، نه بیماری راځي، نه تکلیف راځي، نه ستړی راځي، نه مرګ راځي، نه خوب راځي. دا ټول د سبحان الله معنا. هغه صفات چې د الله شان سره مناسب نه دي الله د هغې نه پاک دی. نو ټول به وایو که نه انشاءالله؟ انشاءالله ووایو.